دا د هغو روهینګیا مسلمانانو مړی دی چې بنګلاديش ته پر لاره یې کښتۍ غرقه سوه. د پولیسو په وینا دولس کسان چې ډیری یې کوچنیان وو په دغه پیښه کې مړه سوي دي. دیرش کلن سید حسین په غرقه سوې کښتۍ کې له سپرو کسانو څخه یو وو. موږ اوه کسان وو، زما درې کوچنیان میرمن مې خسر مې او زما مور او زه. په موږ ټولو کې یو زه ژوندی پاتې شوم. موږ د خوړو او ژوندی پاتې کېدو لپاره ډېر زحمتونه تیر کړل. دوی خلک ووژل او کورونو ته یې اور واچاوه. موږ دلته د خپل ژوند ژغورلو په خاطر راتلو. دا څرګنده نه ده چې په دې کښتۍ کې څومره کسان سپاره وو، خو د چارواکو په وینا د لسو کوچنیانو یوې ښځې او یوه سړي مړې موندلې دي او لږ تر لږه اته کسان ژغورل سوي دي. د اګست له 15مې نیټې راهیسې تر 15 لکه زیات روهینګیا مسلمانان له میانمار څخه وتلي، او دا وروسته له هغه چې روهینګیا سخت دریځو د میانمار د پولیسو پر پوسته حمله وکړه او هغوی یې په ځواب کې عملیات پیل کړل. دا تږي او وږي کوچنیان له هغو زرګونو روهینګیا کوچنیانو څخه دي چې پرته له کوم مشر یا خپل څخه بنګلاديش ته تښتېدلي دي. شاید دوی هیله له دغو کږدیو څخه وتل وي، خو اوسمهال ورته ډېره اړتیا لري.